أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول تازه په خپل چینل کې خوش آمدید ویم. ډیر ویورز، مونږه شروع کړی دی د کلاس 7 ساينس. په دې سلسله کې مونږه چپټر نمبر 9 یونټ نمبر 9 ته راورسېدو، ویوز ان انرژي. نو سٹارټ اخلو د ویوز نه چې ویوز وایي څه ته. ویوز ته عامه ژبه کې مونږه لهرونه وایو. ویوز څه شی دی؟ ویوز از ا ډسټربنس، دا یو قسمه ډسټربنس دی، خلل دی، آر وایبریشن یا ارتعاش دی ان ا میډیم، په یو میډیم کې. او په دې کې څه کېږي، دا تاسو اکثر لیدلي په دې دغه کې ډنډانو کې چې کله یو کاڼي ته ور واچوئ نو داسې لهرونه پکې ځي. دغه لهرونه چې کومه دي دې ته ویوز وایي. په دې کې څه چل کېږي؟ which transfer energy from one place to another. دې کې انرژي د یو ځای نه ټرانسفر کېږي بل ځای ته without transferring the matter. هغه څیز نه ټرانسفر کېږي، ماده، خو انرژي پکې ټرانسفر کېږي. look at these figures showing different waves. دلته مختلف ویوز ورکړی شوي دي. په اوبو کې ویوز ورکړی شوي دي، په رسۍ کې ویوز ورکړی شوي دي، دا چې کومه بهر لاندې دغشانې په سپرینګ کې ویوز ورکړی شوي دي. د دې نه علاوه زموږ سره ساوند ویوز by speaker, disturbing particle and stretch cloth. یوه کپړه ده، په هغې باندې زموږ سره وړې وړې ذرات ښودې دي او دا څیز یې لګولی دی، نو دا پورته څه کوي؟ وایبریشن کوي، بره ځي کته ځي. صحیح شوه؟ دغه شانې ګیټار کې هم زموږ سره په دې تار کې ویوز پیدا کېږي. دغه شانې ببلز کې زموږ سره تاسو به رنګونه وینئ، په دغه رنګونو کې زموږ سره لایټ ویوز وي. دلته وایي چې if we disturb a medium، که چېرته مونږ یو میډیم څه کړو؟ ډسټرب کړو. لکه فار اګزامپل رسۍ شوه، سپرینګ شو، یا واټر شو، یا ایر شوه، نو په دې کې د دې څیزونو چې کومه پارټیکل دي هغه څه کېږي؟ وایبریټ کېږي. after disturbance، د ډسټربنس نه پس then we have produced waves. نو که په دې کې څه ارتعاش شروع شو، نو د دې مطلب څه شو؟ چې موږ په دې کې څه پیدا کړي؟ ویوز پیدا کړي. when we drop a pebble in standing water، کله چې موږ یو ولاړ اوبو ته څه ور واچو؟ یو وړوکی کاڼی ور واچو، نو څه چل وشي؟ واټر ډسټربنس. when we drop a pebble in standing water، په پاڼد کله چې د تالاب ولاړو اوبو ته موږ ور واچو څه شی؟ کاڼی. واټر ډسټربنس راشي، مطلب واټر ډسټرب شي. water wave on its surface start traveling away from point of disturbance. نو د دغه ځای نه غیر چاپېره څه شروع شي؟ ویو شروع شي، لهرونه شروع شي. if we place a cork، که چېرته په دې کې موږ کار کیدو، کارک څه شی دی؟ دا یو سپک د لرګي یوه ټوکړه وي په دغه اوبو کې، نو څه چل به کېږي؟ we will see that it will vibrate on its position. چې دغه ټوکړه چې کومه ده دا په خپل ځای څه کوي؟ وایبریشن کوي. up and down، up and down مطلب کته او پورته به ځي. when wave passes through it، کله چې ویوز د دې نه په دغه ټایم کې پاس کېږي. but car does not move with the wave. یا ساتئ دغه کار د دغه ځای نه اخوا نه ځي، هم په دغه ځای به څه کېږي؟ پورته کېږي او کته کېږي به. next وایي چې particle of the medium only vibrate about mean position do not travel with the wave. یا ساتئ دغه چې کومه لهرونه دي په دغه لهرونو کې دغه کارک به روان نه وي، بلکې دا کار به په خپل پوزیشن باندې څه کوي؟ وایبریشن کوي. vibratory movement of car also said that waves give energy to cark. د دې مطلب څه شو؟ چې دغلته کومه لهرونه پیدا شو، د هغې د وجې نه دې کارک ته انرژي میلاو شو او کارک څه شروع کړو؟ وایبریشن شروع کړو. نو څه چل کوي؟ ویو صرف او صرف وړي څه؟ انرژي. دا که تاسو وګورئ it is to improve motion of a body about its mean position. وایبریشن څه ته وایي؟ چې کله زموږ سره یو باډي په خپل پوزیشن مخکې ځي او وروسته ځي، یا زموږ سره کته ځي او پورته، نو دې ته څه وایي؟ وایبریشن. اوس ویوز خو مخکې روان دي، خو چې کومه کارک دی د لرګي ټوکړه ده، نو دا بره ځي او لاندې ځي، بره ځي او لاندې ځي. اوس ټایپس اف ویوز وایو. ویوز دوه قسمه، یو ته میکینیکل ویوز وایي او بل ته الکترومیګنیټیک ویوز وایي. نو راځئ چې یو یو منې تفصیل ووایو.
Some waves require a medium and some waves do not require a medium to travel. ځینې داسې لهرونه چې هغوی دپاره څه واسطه پکار دي او ځینې داسې چې د هغوی دپاره څه واسطه نه وي پکار. So we can divide waves into two categories on the basis of medium. د واسطې په نسبت باندې مونږه ویوز دوه قسمه چې دی نو هغه تقسیم کړي دي. میکانیکل ویوز او الکترومیګنیټیک ویوز. Waves which can only travel through a medium are called mechanical waves. چې هغو دپاره واسطه پکار وي نو دې ته مونږ څه وایو میکانیکل ویوز. فار ایگزامپل ساوند ویوز د آواز لهرونه شو، واټر ویوز د اوبو لهرونه شو، سیزمیک ویوز او سیزمیک ویوز هغه ویوز دي چې دا د زلزلې د وجې نه. میکانیکل ویوز کین ناٹ پاس تھرو ویکیوم، دا د خیلانه نه پاس کیږي کوم ځای کې چې واسطه نه وي. بیا د الکترومیګنیټیک ویوز which can pass through vacuum as well as through medium. هر هغه لهرونه چې هغه هم د ویکیوم نه پاس کیږي. ویکیوم داسې ځای وي چې هلته اکسیجن او دا څیزونه نه وي او بل د میډیم نه پاس کیږي نو داسې قسمه ویوز ته څه وایي الکترومیګنیټیک ویوز. فار ایگزامپل لایټ ویو شو، انفراریډ ویو شو، مایکروویو ویو شو، ایکس ری شو، دا ټول چې دی دا زموږ سره څه دي electromagnetic waves دي. All electromagnetic waves travel with the speed of light in vacuum. دا چې دی دا د رڼا په سپیډ باندې رواني دا electromagnetic waves څومره فاصله وي 3,00,000 کیلومتر پر سیکنډ فاصله وي. په دې لاندې وین ډایګرام کې میکانیکل ویوز او د electromagnetic waves په منځ کې ډیفرنس ښودلی دی. نو که تاسو دلته وګورئ require a medium matter to travel. د دې لپاره څه پکار ده واسطه پکار ده. چا لپاره د میکانیکل د بل لپاره can travel through medium as well as through vacuum. دا د دواړو نه پاس کیږي. په دې کې د دې نیچر وایو چې د دې نیچر څه دی نو یاد ساتئ په دې کې زموږ سره شامل دي لانګیچیوډینل ویوز او ترانسورس ویوز. اوس په دې پسې را روان دي او په دې بل کې صرف او صرف شامل دي ترانسورس ویوز. بیا نیکسټ د دې سپیډ څومره دی نو د سپیډ از ډیفرنٹ ان ډیفرنٹ میډیم ډیپینډینګ آن ډینسټي اف د میډیم. په اوبو کې د دې سپیډ یو شانتي، په هوا کې د دې یو شانتي. صحیح ده نو د ټوټل یو شانتي نه مطلب بدلی او دلته زموږ سره دا خو په هر څیز کې دا د سپیډ اف لایټ مقدار سره دا څه کوي سفر کوي. بل سپیډ ان ویکیوم د دې زیرو وي او د دې چې کومه دی په ویکیوم کې هم سپیډ صحیح د زیرو نه سیوا وي. دواړو کې څه کېږي ټرانسفر کېږي انرژي د یو ځای نه بل ځای ته او میټر پکې نه ټرانسفر کېږي. صحیح ده. اوس راځو چې دا نور چې کومه دوه ویوز مونږ ووي کومه یو زموږ سره میکانیکل ویوز کې بیا دوه قسمه یو لانګیچیوډینل او ترانسفر په دې بل کې ترانسفر سي نو په دې باندې لږ بحث کوو. خو د دې نه مخکې تاسو دا یاد کړئ چې په نور کې د ورځې په میلیونز اف دماکې کېږي ډېر ښه دماکې کېږي. اوس هلته د هغې رڼا مونږ ته رارسي خو اواز یې مونږ ته نه رارسي. ولې ځکه چې دا رڼا چې ده دا الکترومیګنیټیک ویوز ده دا ځان را رسولی شي خو دا کومه دغه چې ده څه ورته وایي دا رڼا چې کومه ده د دقه دماکو د وجې نه ده خو اواز یې نه رارسي. ولې ځکه چې اواز میکانیکل ویوز دی او لایټ چې دا الکترومیګنیټیک ویوز دی. په دې منځ کې خلا راځي ویکیوم راځي نو د هغې نه بیا د اواز نه راپس کېږي. دلته هم دقه خبره ډسکس کړله. دوه قسمه ویوز دي ترانسورس ویوز دي او لانګیچیوډینل ویوز دي. نو ډېر اسان دی. ګورئ دلته زموږ سره دا یوه رسۍ تړلی شوې ده د څه سره د دې سپورټ سره. اوس په دې کې څه چل کېږي دا ویوز چې کومه دي دا خو مخکې به رواني په دې کې چې کومه ذرات دي نو هغه پورته ځي او کښته ځي پورته ځي او کښته ځي. نو داسې ویوز چې په هغې کې زموږ سره ذرات چې دی اپ اینډ ډاون چې دی مومنټ کوي نو داسې قسمه ویوز ته موږ څه وایو ترانسورس ویوز وایو. دلته وګورئ دا زموږ سره A نمبر ډایګرام دی دا بل B نمبر ډایګرام دی. نو دلته زموږ سره دا دا مین پوزیشن دی نو دا بره بیا کښته بیا بره بیا کښته نو داسې قسمه ویوز ته موږ څه وایو ترانسورس ویوز وایو. په دې کې بیا دوه زیږونه وي دوه زیږونه پکې کوم وي یو د دې مین پوزیشن نه بره او بل د دې مین پوزیشن نه لاندې. دا چې کومه 2022 پیپر وګورئ نو په هغې کې دا ورکړل دي ښه دا MCQs پکې شته. نو چې کومه د دې مین پوزیشن نه دا بره فاصله دې ته کرسټ وایي او کومه چې دا لاندې نو دې ته ټرپ وایي. دا داسې یادوئ چې کرسټ دا بره اول لازي او ټرپ لاندې نو ABC اول لازي
او ټي په اخره کې راځي نو چې کومه لاندې هغه زموږ سره څه شو هغه ټرپ شو بره زموږ سره کرست شو نو تاسو داسې هم ویلی شئ چې ټرانسورس ویوز هغه ویوز دي چې په هغه کې ذرات چې کومه دي هغه د میډیم هغه وایبریشن کوي پرپنډیکولر مطلب کته پورته صحیح شو یا perpendicular to the wave travel دا perpendicular شو کنه داسې یا دا داسې perpendicular 90 degree انګل سازي نو داسې قسمه ویوز ته موږ څه وایو ټرانسورس ویوز وایو اوس که تاسو لانګیچیوډینل ویوز وایي نو لانګیچیوډینل ویوز داسې چې په کم سایډ کې ویوز روان وي هم هغه شانتي ورسره وایبریشن کیږي په دې بل کې کوم سایډ ته چې ویوز روان وي د هغې اپوزیټ وایبریشن کېدو او په دې کې چې کوم سایډ ته ویوز روان وي هم په هغه ډایرکشن کې ورسره وایبریشن کیږي اوس په دې کې هلته څه وو هلته زموږ سره دوه څیزونه وو یو زموږ سره کمپریشن سوري کرسټ او بل څه ټرپ وو خو په دې کې زموږ سره دا مشتمل په دوو ځایونو په کمپریشن او بل ریئرفیکشن کمپریشن هغه ځای کې په کوم ځای کې چې دا پارټیکل یو بل ته ډېر نږدې او ریئرفیکشن هغه ځای کوم ځای کې چې دا پارټیکل یو بل ته د یو بل نه لرې لکه تاسو دې سپرینګ ته وګورئ په دې کې زموږ سره کومه ویوز دي په دې کې زموږ سره لانګیچیوډینل ویوز نو دا ځای دې کې دا ذرات یو بل ته نږدې دي دې کې هم نږدې دي صحیح شوه او دې کې یو بل نه لرې دي نو لانګیچیوډینل ویوز مشتمل په کمپریشن او په ریئرفیکشن کمپریشن او په ریئرفیکشن او بل چې دی نو هغه مشتمل په څه باندې هغه مشتمل په کرسټ او بل ټرپ باندې دلته یې ورکړلي لاندې پوینټ ټو فنډر په دې کې دا ورکړلي چې زلزله چې کومه ده نو زلزله پیدا کوي دوه قسمه ویوز هم ټرانسورس ویوز هم لانګیچیوډینل ویوز نو یا ساتئ دا لانګیچیوډینل ویوز چې کومه سپیډ یې د دې نو د دې سپیډ څه وایي نو دا اول هغه الې ته راشي کومه اله چې دا دغه محسوسوي دا زلزله محسوسوي نو دا کومه لانګیچیوډینل ویوز چې دې ته پی ویوز یا پرایمري ویوز وایي او دا کومه چې ټرانسورس ویوز دي نو دا ویوز وروسته راځي دې الې ته دې سیکنډري ویوز وایي صحیح شوه او دا چې دی په قلار راځي نو ساینټسټ یا چې دی نو زلزلې والا کسان څنګه د دې مقدار معلوموي چې دومره زلزله نو د پرایمري ویوز نه د سیکنډري ویوز ماینس کړي نو د هغه ډیفرنس پته ورته ولګي نیکسټ زموږ سره دی پراپرټیز اف ویوز په پراپرټیز اف ویوز کې زموږ سره اولنی چې کومه دی هغه ویو لینث دی ویو لینث څه شی دی length of one wave or cycle it's so wavelength یا داسې هم ویلی شئ چې the distance between two consecutive crest or trough is called که تاسو وګورئ نو دا زموږ سره څه دی کرسټ دی دا لاندې ټرپ دی نو د یو کرسټ او د یو ټرپ په منځ کې چې کومه فاصله راځي دغه ته موږ څه وایو this is called what wavelength یا په تاسو په دغه کې څنګه وایي په دغه کې په لانګیچیوډنل ویوز کې په هغې کې به داسې وایي چې د یو کمپریشن او د بل کمپریشن په منځ کې چې کومه فاصله ده دې ته موږ څه وایو this is called wavelength صحیح شوه په دې کې بیا لکه فار ایگزامپل دا ګورئ دا څه شو کرسټ و دا بیا ټرپ بیا کرسټ شو نو د دې کرسټ نه واله دې کرسټ پورې په منځ کې کومه فاصله راځي دې ته ویولینت وایي او دا ریپرزینټ کیږي په لیمډا باندې دا یو نښه دی دې ته لیمډا وایي اوکې د دې یونټ سره ان اس آی یونټس یونټ اف ویولینت از میټر چونکې دا فاصله را نو د یونټ میټر دی although to different waves wavelength might range from millimeter to kilometer تاسو د دې میټر نه علاوه ملیمیټر او کیلومیټر کې هم دا ناپ کیږي ها بیا د دې مین پوزیشن نه د ویو څومره فاصله توی کړل دې ته امپلیچیوډ وایي دا یاد کړئ ها د دې نه لاندې یا بره چې څومره فاصله دا ویوله شوې ده دې ته څه وایي امپلیچیوډ وایي چې electromagnetic waves like light do not require material medium to travel in these waves instead of medium particle electric and magnetic field vibrate perpendicular to wave travel just like the particle and transverse wave therefore electromagnetic waves are transverse wave په دې کې چل کې ګورئ دا زموږ سره د دې په منځ کې ویو لینث شو electric field direction magnetic field په دې نورو ویوز کې خو به څه چل کېدو په هغې کې به داسې کار کېدو چې زموږ سره وایبریشن به څه چل کوو ذراتو به وایبریشن کوو په دې کې یو دوه فیلډونه سازېږي یو پکې الکتریک فیلډ او بل میګنیټیک فیلډ هغه فیلډونه ورسره مومنټ کوي دې خوا اوس نیکسټ فریکوینسي ده
frequency څه ته وایي number of wave passing through a point in 1 second is called frequency of the wave. لکه فار ایگزامپل یو ټال دی صحیح ده په شارټ الفاظو کې به زه ویم دی په یو منټ کې څو چکرې وایي نو دې ته موږ څه وایو فریکوینسي وایو. دغه شان یې تا ډنډ تصور واچوله ګیټۍ نو په دې ډنډ کې په یو منټ کې څو لهرونه سا شو دې ته وایي فریکوینسي او د دې فریکوینسي چې کومه یونټ دی هغه هرز دی صحیح شوه. فریکوینسي برابري نمبر اف ویوز پاسینګ تھرو ا پوینټ ډیوایډ بای ټایم ټیکن په یو خاص ټایم کې څومره ویوز چې دی نو هغه پیدا شو دې ته فریکوینسي وایي. نو دا نمبر اف ویوز موږ په ان باندې ریپرزینټ کوو او دا بل چې کومه دی دا په ټي باندې ریپرزینټ کوو. بل یې ټایم پیریډ ورکړی ټایم پیریډ وایي چې د یو ویو دپاره څومره ټایم پکار دی دې ته ټایم پیریډ وایي. نو ګورئ ټي ډیوایډ بای ان time taken by a wave to pass through a point in a medium. لکه دا ټال یو چکر په څومره ټایم کې ووینه دې لپاره چې کومه ټایم پکار وي دغه ته موږ څه وایو ټایم پیریډ. نیکسټ امپلیټیوډ څه ته وایي د میکسیمم ډسټنس ما تاسو ته اوس مخکې وي چې د دې مین پوزیشن نه څومره فاصله باره والی شوي دې ته څه وایي this is called amplitude. اوس دلته ګورئ ریلیشن ګورو د فریکوینسۍ او د ټایم پیریډ یا ساتئ د دوی اپوزیټ ریلیشن دی. اپوزیټ ریلیشن څنګه دی اپوزیټ دا دی چې څومره فریکوینسي سیوای نو ټایم به کم پکاري او که ټایم ډیر پکار نو بیا فریکوینسي لکه ټال اوږد ځي نو ټایم به وله ډیر پکاري او ټال زر زر ځي نو ټایم به وله بیا لږ پکاري نو د دې دواړو الټه ریلیشن دی. د فریکوینسۍ فارموله څه ده نمبر اف ویو پاسینګ تھرو ا پوینټ ډیوایډ بای ټایم ټیکن بای ویوز ټو پاس تھرو ا پوینټ. دا د چا فارموله وه دا د فریکوینسۍ او د ټایم پیریډ څه وه time taken by wave to pass through the point number of wave passing دا دوه ایکویشن شو و دا دواړه ایکویشن یې څه دي دا ملټیپلای کړي فریکوینسي مونږ په اف باندې ریپرزینټ کوو او ټایم پیریډ په ټي باندې نو دا د چا فارموله شوه دا د فریکوینسي او دا د ټایم شوه. دای بیا ملټیپلای کړي دا ایکویشن صحیح شوه که تاسو لاس کې وګورئ اف از اکول ټو 1 ور ټي ان ټي از اکول ټو 1 ور اف په یو سیکنډ کې په یو منټ کې چې څومره چکر یې دا وایي نو دې ته موږ څه وایو فریکوینسي وایو او د دغه یو چکر دپاره چې څومره ټایم پکار یي هغې ته موږ څه وایو هغې ته ټایم پیریډ وایو. نو که دلته وګورئ دا د دې سره په ډایرکټ ریلیشن کې دی خو دا لاندې سره په انورس ریلیشن کې نو که فریکوینسي سیوا کې نو ټایم پیریډ به کمې او که ټایم پیریډ سیوا کې فریکوینسي به کمې نو یو بل سره په انورس ریلیشن کې دي څنګه چې ما تاسو ته وی. If waves have high frequency in a medium, then it means that there are large number of waves per cycle in its small region. که چېرته فریکوینسي سیوا ده د دې مطلب دا دی چې دغلته ډېرې چکرې والی کېږي so waves will have shorter wavelength نو wavelength به بیا وړوکی. Therefore, short wavelength more cycle will pass through a point in small time will higher frequency and vice versa. دواړو opposite relation دي. Next, a relation between amplitude and frequency of waves. Amplitude مونږ پیژندلی څه ته وایي د مین پوزیشن نه بره چې څومره فاصله ووالی شي میکسیمم څومره فاصله ووالی شي هغې ته امپلیټیوډ وایي. دلته بیا ډیفاین کړی it is maximum displacement of vibrating particle of the medium from main position when a wave is passing through it. Amplitude of the wave measure the energy carried by a wave. Greater the amplitude of the wave, greater will be the energy carried by its and vice versa. که چېرته زموږ سره تاسو اکثر په دې ریکارډینګ کې لیدلي کله ته تیزه خبره وکړې که نه نو ګراف ډېر لاړ شي او کله چې رو خبره کوي نو هغه په قلاره ځي وایي چې څومره دا ګراف ډېر و نو دې مطلب دا دی چې په دې کې انرژي ډېره وړی شوې ده او کله چې دا وړوکی نو انرژي به پکې کم وړی شوي. ان فیګر 9.11 په دې فیګر کې تاسو وګورئ دا یو چې کومه دی وایي چې red waves has a greater amplitude دا red چې کومه دی د دې amplitude سیوا دی and greater energy is compared to blue د دې blue په نسبت د دې چې کومه amplitude دی هغه سیوا دی. frequency of waves number of wave passing through a point in 1 second is called frequency of the waves. په یو سیکنډ کې چې څومره waves وي د هغې تعداد ته موږ څه وایو frequency. as we know that wave is a carrier of energy. High frequency will mean it has greater number of wave passing a point in 1 second. Therefore, it carry more energy than lower frequency of waves. کله چې زموږ سره دا زموږ سره سره شارټ ټي
نو څه مطلب چې د دې فریکوینسي خو سیوا ده خو انرژي پکې کمه ده او دې بل کې دا لږ شو دی نو دې ډیر تللی خو فریکوینسي پکې څه ده سیوا ده چې کله فریکوینسي صحیح سیوای نو څه به د ویوز تعداد به کمی نو انرژي به پکې کمی او که چېرته زموږ سره فریکوینسي سیوا وي کمه وي نو اټ مین چې ویوز خو کم دي خو انرژي ډیره وي وړه Next discussion یې کړی دی په sound waves sound waves and its property when we beat the drum کله چې موږ یو ډامامېله دا چې کومه څیز دی دا راوغړوو د دې لپاره چې کومه ډانګي میلاویږي pluck the string of the guitar or hit anything یا موږ د ګیټار چې کومه تارونه یې هغه وچیړو sound is produced د دې نه اواز پیدا کیږي if we observe closely که چېرته موږ we can see that surface of the drum and guitar string will be vibrating and disturbing نو که تاسو وګورئ نو دا تارونه یا دا چې کومه سرفیس د دې ډرم د دې ډمامې دا رپیږي Sound is produced by vibrating bodies and sound wave travel away from vibrating body. Sound چې کومه دا پیدا کیږي کله چې وایبریشن په یو باډي کې پیدا شي او دا سفر کوي دا هغه ځای نه کوم ځای کې چې وایبریشن شروع شوي هغه سایډ ته کوم ځای کې چې وایبریشن نه وي د دې مطلب شو چې دا ترانسفر کوي انرژي د یو ځای نه بل ځای ته ساوند ویوز چې کوم دي دا لانګیټیوډینل ویوز دي دا ام سی کیو لپاره یاد کړئ کنسیډر د ډرم بیټن بای ا ډرمر یو ډرمر دی او هغه یو ډمامه څه کوي هغه وایي drums can vibrate د ډرم چې کومه سکن دی هغه وایبریټ کوي and disturb the ear particle او د دې د وجې نه د ear particle څه شي disturb شي touching it دا vibration هغه ear particle څه کوي هغه ټچ کوي when drums can move toward right then it compress the ear particle by exerting pressure خوا شا کې چې څومره ذرات دي هغه داسې چلو کې دا په هغې باندې پریشر واچوي دلته وګورئ دې باندې دلته څه وشو کمپریکشن بیا ریئرفیکشن بیا کمپریشن بیا ریئرفیکشن داسې ورسره رواني بیا کمپریشر بیا ریئرفیکشن دا ریئرفیکشن شو دا کمپریشن شو بیا ریئرفیکشن کله چې دا وي نو د دې د وجې نه څه شي وایبریشن دلته چې کومه ذرات دي نو هغه دا دیکه کوي next وایي چې these ear particle hit the next particle transfer energy to them and come back to their previous position څه چل وشي کله چې زموږ سره مونږ ډرم وه د هغې د وجې نه نږدې چې کومه پارټیکل دي هغې کې وایبریشن پیدا شي هغې نه انرژي اخوا پاس شي او دوی بیا خپل پوزیشن ته راشي نو آگے پیچھے حرکت کوي څه شي د ایر د پارټیکل نیکسټ د دې نه پس د انسان چې کومه کله اواز د انسان کوي نو په دغه ټایم کې زموږ په وایس باکس ورته وایي په دې مرۍ کې د هغې کې وایبریشن پیدا کېږي پیچ اپ ساوند څه ته وایي که تاسو لیدلي د ماشومانو چې کومه اواز یې هغه تیری او تیزي نو موږ داسې ویلی شو چې ماشومانو او چې کومه پیچ دی هغه څه دی سیوا دی children and girl have shrill voice چې کومه دی کرینګې غوندې اواز وي او د غټو سړو چې کوم اواز وي هغه ډوبي نو په دې کې زموږ سره باز شوی دی په څه باندې په پیچ اپ ساوند باندې pitch up sound څه ته وایي pitch up sound tell us how shrill or grave sound is چې اواز څومره څه دی هغه نری دی او پیړ دی نو چې د چا اواز څه هغه زموږ سره څه پیړ موږ به وایو چې د دې پیچ څه دی هغه کم دی چې د چا اواز نری نو موږ به وایو چې د دې پیچ څه دی سیوا دی pitch up sound چې کومه دا ډایرکټلی پروپورشنلی څه ته فریکوینسي اپ ساوند ته څه مطلب چې فریکوینسي سیوا وه pitch up sound به صحیح سیوا وي که چېرته فریکوینسي کمه وه نو pitch up sound به صحیح کمي loudness of sound دی پکې بل ټرم ورکړی loudness of sound is the sensation produced by sound on our ears اوچتوالی دې ته د اواز اوچتوال وایي تیز او سلو اواز ها دلته بیا د تیره او د نري خبره نشته loudness of sound is the sensation produced by sound on our ears two sound at same pitch same frequency may have different loudness so this can be defined as the property of sound which help us to distinguish between a soft sound and a louder sound is called loudness of sound دا د اواز هغه صلاحیت دی
هغه پراپرټي ده چې د دې په ذریعه مونږه فرق راولو د یو نرم اواز په ویز کې او د اوچته اواز په منځ کې. اوس کوم څیزونه چې هغه لاودنس د ساوند څخه افیکټ کوي نو یو امپلیټیوډ. فار ایگزامپل زموږ سره loudness of a sound is related with the amplitude of the waves. Louder sound has greater amplitude and soft sound has کچرته amplitude سو سیواو it means چې د دې आवाज به صحیح لاوډي او که چېرته زموږ سره امپلیټیوډ کم و نو بیا به زموږ سره لاوډنس کمی. نو لاوډنس اف ساوند چې دا ډایرکټلی پروپورشنل دی څه ته امپلیټیوډ اف ویو ته یا ساوند ته. دویم ډیپینډ کوي په څه باندې سرفیس ایریا اف د ساوند سورس. if the sound source has larger surface area to vibrate it produce louder. که چېرته یو ډمامه غټه وه د هغې اواز به غټ وي، که چېرته ډمامه وړه وه نو اواز به یې وړوکی وي. distance from the sound source که چېرته ته دغه سورس ته نږدې اواز به اوچت ته راځي، لکه یو لوډ سپیکر دی ته ترې لرې نو اواز به منې ورو راځي، او که چېرته ته لوډ سپیکر ته نږدې نو بس اواز به منې بیا تیز راځي. sensitivity of the ear loudness of sound also depend upon the condition of ear. usually old people cannot listen to soft voices. بل د غوږ چې دی نو د هغې په حساسیت باندې هم کار کوي. اکثر د بوډاګانو چې هغوی نه اوري، ولې نه اوري؟ ځکه چې غوږونو کې مسله وي. نو په sensitivity of ear باندې هم ډیپینډ کوي. next some common phenomena of sound یې ورکړي. ایکو یې ورکړي. ایکو څه ته وایي؟ چې کله اواز لاړ شي، تاسو په دې غرونو کې به اکثر دا ایکسپریمنټ کړی، لاړ شي یو هارډ سرفیس سره ولګي واپس راوتمېږي او دوباره ته دغه اواز واورې. so this is called what? echo of sound. ګونج چې ورته وایي. وایي to hear echo sound must reach our ear after 0.1 second. دا یاد ساتئ 0.1 second پس که اواز رانغی بیا به ایکو نه وي. the feeling of the original sound remain in our brain till 0.1 second. دا مخکینی چې تا کومه خبره کړې د هغې چې کومه احساس دی زموږ په مغزو کې د 0.1 سیکنډه پورې نو که بل راغی نو ته به هغه اواز وپېژنې، که رانغی نو بیا نه پېژنې. بل د دې لپاره دا یوه خبره یاد ساتئ چې د دې لپاره فاصله کم از کم څو پکار ده؟ 17 میټر پکار ده. که د دې نه فاصله کمه وه نو بیا زموږ سره اواز ته نشي اورېدی. calculation for minimum distance. نو په دې کې دغه کلکولیشن کړی چې څومره فاصله پکار ده. نو ګوره زموږ په غوږونو کې څومره ټایم دپاره دغه زوړ اواز چې دی نو د هغې یاد وي 0.1 سیکنډ دپاره، او د اواز چې کومه سپیډ دی هغه څو دی 340 میټر پر سیکنډ. خو په کومه ټمپریچر؟ په روم ټمپریچر. دې چې خو 3 لاک هغه د لایټ سوري. اوکې اوس ډسټنس چې دی معلوموي نو څنګه وایي؟ سپیډ اف ساوند ضرب ټایم. یله به ضرب ورکړي سپیډ اف ساوند ضرب ټایم نو څه به وي؟ سپیډ اف ساوند 340 دی او ټایم زموږ هغه 0.1 دی. نو دې چې په دې کې ضرب وکړئ نو 34 میټر. نو زموږ په غوږونو کې 0.1 سیکنډ نو دا په نیمه راولي نو 34 به نیمې ته کنورټ کړي نو 17 میټر فاصله کم از کم پکار ده. بیا وایي چې hearing thunder after lighting. اکثر به تاسو په اسمان کې لیدلي چې تندرینګ وشي نو اول مونږه څه چل وکړو؟ لایټ راشي بیا وروسته اواز چې دی واورو. ولې چې د لایټ سپیډ سیوا دی د چا نه؟ د اواز نه. MCQs طرف ته راځو. هارټس از د یونټ اف. هارټ چې دی دا یونټ دی د چا؟ دا زموږ سره د فریکوینسۍ. Next to hear echo minimum distance between sound surface and obstacle should be 17 meter. Which of the following is longitudinal waves? کومه waves پکې longitudinal دي؟ نو زموږ سره ایکس ریز دا الکترومیګنیټیک ویوز دي. ویوز آن سټریچ روپ دا زموږ سره میکانیکل دي. سیزمیک ویو او دغه شان دي. اس پرایمري سیزمیک ویو او بله سیکنډري. اولني چې کومه هغه لانګیچیوډ او دویم سیکنډري چې کومه transverse. نو سی نمبر آپشن پکې کریکټ دی. او بیا نیکسټ وایي pitch sorry which has highest pitch of sound. د چا आवाज چې دی نو هغه تیره دی. لاین رور، whistling sound د شپېلي چې کوم आवाज دی، train او traffic. نو آپشن بی پکې کریکټ دی. if a wave has 3 crests and 3 troughs then what's its frequency؟ که چېرته زموږ سره په یو ویو کې صحیح 3 کرسټ او 3 ټرپ وي نو د دې فریکوینسي څه شوه؟ if a wave has 3 crests and 3 troughs then what is its frequency؟ نو ګورئ که چېرته زموږ سره یو کرسټ او یو ټرپ والو دا یو ویو برابر دی
دوه برابر شي 3. Correct option 3 hertz. Sound waves cannot pass through vacuum. Which of the following animal has the lowest pitch of sound? Sparrow, dog, cat, mosquito. ټول نه تیره आवाज پکې د چای ډاک خو پکې د دې خو سیوا دی. سپیرو، کیټ. دا وایي چې لویس پیچ صحیح ده. ډاک صحیح دی. ډاک ځکه صحیح دی چې د دې خو आवाज چې دی پیړ نو پیچ یې کم شو. If frequency of sound is double but amplitude of this sound wave is kept constant. که چېرته مونږه د فریکوینسي د یو आवाज څه کو ډبل کو نو amplitude of this sound is kept constant. د دې amplitude constant وي then loudness in pitch both increase. Loudness in pitch both decrease. Loudness increase and pitch remains same. Loudness remains same and pitch increase. د دې چې کومه correct option دی نو د دې loudness به same وي ځکه چې مونږ یې څه شي amplitude یې څه دی constant دی خو frequency ډبل شوه نو pitch به سیوا شي. Which of the following is a longitudinal wave? Sound wave چې دی دا longitudinal. Product of frequency and time period of a wave is frequency او د time period چې کومه product دی هغه د 1 برابر. Next په انشاءالله دې نه پس مونږ وایو heat and temperature. Thanks for watching. والسلام.